لا بجي دمرة تقليب راكو والله دير لا رزيدي. السلام عليكم. وعليكم السلام. المنوب بخير راغي. المنوب بخير راغي. المنوب بخير راغي. انا باروخ راه ولا اروخ راه. على اروخ راه والله. نقول على خير راجل سينغ خير رزق زيدي وبرا. ازو خي. الحمد لله. دار تويجي تورس خو او كاكاوا. كاو بوسكو زك دي ستوري شو. زك كاوا ولا راه. ماشي دوبيا لك اورا راه سرا سرا مدي مرو. ازي سم كابيازي بسرا ولا دا. پیازو سره خوری سار سی روڑا وگی شو دبا بابا اولا دبا دینا رام دبا بولا کتا لالا تور تسو کزر عزم تاسو گورا زمو شلی چلی کری دی مولانا سیب مولانا سیب چلی کری دی شلی او شلی وادون دی زی بخپلا مشت بچه ما خاجی او او دیر خواخی دیر کرده بگرونو که او دیر خزوان دی ما تا چا یاد کرو شلتا کاری سیر دی او تاسو کم زیر آغ لی یا بچه کز باندی نارالو چه اوز کار مسی چی به ولا بسکیټ بسکیټ سره والی دادا خو یې جوس خو او بس اوس راته صحیح بس کا ستړی یو کاش کا کاش کا آو آو خو یې کاری سی ته اوس وځي ست کلی بی کاری سی زمال مسیر بیمار دی بار بار او دس کی پتن لګی چې چل دی مچ سی ست کلی بی درته کاری سی به یو ته پوس در نکاما چې پوس کی واچ او دس وسره ماتیږي مچ آو ماتیږي او دس خما خما ماتیږي نه کنه کاری سی ته پوی نشوي یاسې غټه غوندې پوسکې واچوي او داس وسره ماتېږي هوا ښایي کوي سې غوږونو کار کوي او لږ به غوږونو دروند دی چې که وړۍ او که غټې وي لږ تېز ته داس ماتېږي نه که نه کاري صاحب ته زما په خبره پوه نه شوې چې سې معمولي پوتکې درنه وځي نو داس وسره ماتېږي او که نه بچي داسې وایي زه خو نه وم ته وایي چې سې معمولي پوتکې درنه وځي او داسې ماتېږي او که نه بچي زما خبر باندې ته پوی نه شوم لا لا ته ته دی خو لګرا سره نه رمک کجا نه دې ډال کا رمک کجا خدا جی ډبر سره زما په خبره پوی نه شوم کنه زه تر ته دا وایم چې دا سی معمولی غوندی چود در نه وځي نو بیا سره و تاس ماتی او بچی ماتیږي نه کا نه کاری سی ته زما په خبره پوی نه شوم کنه چې بس سی معمولی چود در نه وځي نو بیا مړه ماتیږي کنه ته زما په خبره باندې نه پویږي زمونږ لالا ته خبره ته نه پویږي نہ کنا کاری سی ته زما په خبره پوی نشو دا کا دم لسی د نه ماسی معمول مون چت در نه وځي نو بیا مچې ما تیګي نہ کنا کاری سی ته زما په خبره پوی نشو کنا ماسی معمول مون چت در نه وځي نو بیا مړه ته چغلو کې ستاله ما